د یو نادر دوه ګوندیز ملاتړ په ترڅ کې د متحده ایالاتونو کانګرس د دغه هیواد د 1.8 میلیارد ډالر ملي دفاعي بودیجې طرحه تصویب کړه. په دې طرحه کې د امریکا د دفاع وزارت د راتلونکي کال بودیجه په پام کې نیول شوې. اوس کال د امریکایي برمته شویو کورنیو سره مرسته هم پکې شامله ده. د بیلګې په ډول هغو کسانو سره چې په دې وروستیو کې د ایران لخوا آزاد شول. د امریکا دفاعي بودیجه د برمته شویو کسانو کورنیو ته امکانات برابروي چې واشنگتن ته راشي او د خپلو لادرک عزیزانو لپاره غږ پورته کړي. دا همدارنګه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ته دا امکانات ورکوي چې هغو کورنیو ته د حقوقي او روغتیایي خدماتو زمینه مساعده کړي چې د خپلو عزیزانو د خوندي ازادېدو لپاره هڅه کوي. کله چې تاسې د برمته کېدو او یرغمل کېدو په اړه فکر کوئ، هغه ډلې چې دا ډول کارونه کوي ښکاره ده چې له مدرک کېدونکو کسانو سره چې هر څوک وي په یو ډول ژوره خصمانه اړیکې لري. بنان دا هر وخت ستونزمنه ده داسې یو کس پیدا شي چې وکولی شي دا واټن دپاره پول شي. خو واقعیت دا دی چې برمته شو مشکل خبرو لارې هواریږي. متحده ایالاتونو، مصر او قطر له اسرائیلو څخه د برمته شویو کسانو په قضیه کې چې له حماس او متحدینو سره د بندیانو د تبادلې په بدل کې کوشش ول ونډه درلوده. که څه هم دا یو ښه خبر و، خو لا هم له اسرائیلو څخه 110 کسان لا درک دي. آلسو کورماشیوا د ازادي اروپا او ازادۍ راډیو خبریاله ده. هغه د داسې ادارې لپاره کار کوي چې د امریکا غږ په شان مالي ملاتړې دولت کوي. روسیې هغه په دې تور زنداني کړه چې د یوې بهرنۍ معمولي په توګه یې ځان نه دی ثبت کړی. د روسیې د یو قانون له مخې چې په 2012 کال کې توشه شوی، هر هغه کس یا ډله چې له بهر څخه مالي امکانات ترلاسه کوي او سیاسي فعالیت کوي باید ځان ثبت کړي. السو په دې خاطر په نښه شوی چې هغه امریکایي تبع دی او د آزادې اروپا او آزادې راډیو خبریاله ده. هغه دقیقا په همدې خاطر ساړه زندان د میلو تر شا پرته ده. د وال سټریټ ژورنال د خبریال ایوان گریشکوویچ په قضیه کې چې مسکو نوموړی په مارچ میاشت کې په جاسوسۍ تورن کړ تر اوسه لږ پرمختګ شوی دی. خپله خبریال وال سټریټ ژورنال او د امریکا حکومت د هغه په وړاندې تورونه ردوي، خو له ډیپلوماسۍ پرته ډیر څه نشي کیدی. د امریکا حکومت وایي چې گریشکوویچ په ناحقه بندي شوی دی. د متحده ایالاتونو ملي دفاعي بودیجه د مارچ 9 د امریکا د برمته شویو او بې ځایه نیول شویو د ورځې په توګه نومولې ده. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.